نو په لوپټو باندې شیشې وي پړونه د خامتاونه به غاړو ترې شوي تملونه به ډولۍ سره به حل دا به ارمانو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګانو ما ساده جب پښتو و چې حساب ته به رقم وي آس پې ته به ګیولې ټنګې ته به ټمټم وي دومره سادهګانو چې د سر په درد به دم وي ارقان ته به زیړی وي احترامات قدرمنو بلال وطنزار د یو بل پروګرام سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم وایي که ته رښتیا په ما مینې د ګودر غاړه اجاره والا مینه قدرمنو نن مې ته داسې شاعري راوړې ده زموږ یو مشر کړې ده چې هغه شاعري تاسو اورئ پای کې یو درد وي پای کې یو خوند وي پای کې یو مزه وي نو امید لرم چې ستاسو به ویډیو ضرور خوښیږي که چېرې خوښه شوه د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ ډېره مزهناکه شاعري ډېره مزهناکه پویټري کړې ده کاکا راځئ چې موږ یې وګورو هغې د عزت وای ګوره نه به دا موټر یې نه څوکلی شو په ټانګو کې اوبه به یې ځان له ډنډو نه راوړلې په بانګو کې مای ناوې به پیاده وه یا به یې وړله په زانګو کې مای پڼې به یې د تیلې وې نه سینډل نه به یې بوټان و زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګانو مای سل پې لګېدلي د واده چې څه سامانو په شل باندې جوړونو د شال څه بیالوانو په شل باندې اوږی ونه په څلوېښت باندې پیزوانو او ټولې شپږ شلې تیاوانو زنانو په لوپټو باندې شیشې وي پړونه د خامتاونه به غاړو ترې شوي تملونه به ډولۍ سره به حل دا به ارمانو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګانو ما ساده جب پښتو و چې حساب ته به رقم وي آس پې ته به ګیولې ټنګې ته به ټمټم وي دومره سادهګانو چې د سر په درد به دم وي ارقان ته به یې زیړی وي نو پرې کولو له مولیانو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګانو ما د یو څه به کوداله وه د دو څه به چاري وه د سیل مې به لګیا وه چې په کور کې څه نه پرې وه یو میخه به یې ساتلې وه په کور کې دوه بیغوانو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګانو ما په دوه یا په درې باندې به یې ښه پیړه شړی وه لونګۍ به یې تاو کړې وه د دروزې به یې خولی وه د روژې دپاره هېڅ چا سره نه داسې ګړی وه نو په توک به یې ماتولو نو مازدیګر چې به بارانو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګانو ما کال په کال به یې جاړ کاوه یو میاشت به یې پرهیزو په هغه زمانه کې دا قانون چې د انګریزو پیر بابا دلبار ته به پیادت له چالکانو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګانو ما موسم په مسورو پخول به یې په کټو کې د هغه چا کډې وې چې کېدل وله پټو کې د پیو خرڅول نو شاربل به په چاټو کې نو ساده ساده خوراک کې به د کوچو ډېر شوقیانو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګانو اوس د دې نظمونه نور هم دي بیا به ټایم ته ګورو دا مختصر یو څو شعرونه ما ووي او زه چې کوم دی نو نوره وینا ډېره ده خو ټایم لږ ډېره زیاته مننه قدرمنو امید لرم چې پویټري هم خوښه شوي وي زما خو واقعي خپل ځاني ډېره زیاته خوښه ده د پښتون هغه اولډ کلچر چې پکې راغستی دی هغه پخوانۍ خبرې هم پکې راغستې دي ډېر زیات خوند کوي امید لرم چې ستاسو به هم خوښه شوي وي که چېرې ویډیو هم خوښه شوي وي نو ضرور د خپلو ملګرو سره شیر کړئ اگر چېرې تاسو موږ په یوټیوب باندې ګورئ نو د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او موږ له راکړئ عزت راتلونکي ویډیو دپاره والسلام